السلام علیکم ډیرو ګرانو قدرمنو کتونکو تاسو سره مصطفی کمال تاسو خپل پروگرام روغ صحت کې د سید عدل هومیوپاتیک هسپتال تخبین یو بیا تاسو خدمت کې حاضر دي د دغه دعا سره چې چرته خاد آباد او بریالي مو د پاک الله نه غواړو قدرمنو کتونکو د روزي د برکتونو میاش او یقینا چې هر کس لګیا دی خپل عبادتونه کوي په دغه کې چې کله کله مونږه د صحت ته دی توفینا محروم یو نو بیا زمونږ د ټول عبادتونه متاثر کیږي په دغه کې کچری مونږ ته روغ صحت ملو شو نو زمونږ عبادتونه بلکې دا روزه چې کوم پوره ورځ مونږ تیرو نو غډر په سکون کې تیر شي قدر مونږ کتون کو نن مونږ چې په کوم موضوع باندې سس په خدمت کې حاضر نو غدا دې چې په دې روزه کې انسان اکټیویټیز هغه بدل شي په دغه کې چې کله مونږ بیماران شو بیا مونږ ډاکټر ته لاړ شو نو لبد امرخه په هسپتالونو کې او په فارمیسیانو کې مونږ هغه دوانې ملو شي چې هغه ټول اسیډز وي تیزابونه یې پکې معدې نورې خرابې شي یو مرض علاج کوو نو د دویم مرض پکې را شروع شي نو په هومیوپیتک طریقې علاج کې چونکې په دې باندې ډېر غټ غټ ډاکټرز په دې متفق دي چې د دې سایډ افیکټس نه وي خو چونکې په معاشره کې د هومیوپیتک په نوم باندې چې کوم خلک کار کوي نو هغې فارمیسي کې شاته همغه دوایانې بیا همغه پین کیلر زیخي دلته کې نن موږ په دې فارمیسي کې موجود یو د سید عدل هومیوپیتک هسپتال چیف ایگزیکټیو آفیسر سید عدل صاحب موږ سره موجود دی نو هغې نه به دا تپوس کوو چې دلته په فارمیسۍ کې 100% موږ سره انګریزي دوایانې دي 100 موږ سره د هومیوپیتک دي نو په دې اړه به هغې سره نن موږ تفصیلي خبره کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو د ټول ټیم د ټولو همکارو ډیره زیاته مننه چې په دې روژه کې هم تاسو د خپلو خویندو د خپلو میندو د خپلو مشرانو هغه پوښتنې راځئ د هغوی د سکون دپاره د هغوی زړه د اطمینان دپاره تاسو راځئ چې هغوی ته په یو تسلي میلاویږي یو جهان مننه ستاسو هم یو جهان مننه چې تاسو وخت راکو سید عدل صاحب زمونږ د هومیوپیتک نه یو امید را پیدا شوی دی چېرې یو ټایم کې دا و چې دا هومیوپیتک خو بس اسی یو فار ګرانټیډ به خلکو یې به دا طریقې علاج دی کنه اوس اویرنس دومره زیات شو چې خلک را روان شو سا اویرنس زیات شو سا د هغه سایډ نه مایوسه شو خو په دغه حالاتو کې چې کله بیا مونږ هومیوپیتک کلینکس ته راشو نو مونږ بیا هم هغه پرسکرپشن باندې دوایانې ولیکلی شي چې کومې انګریزۍ وي نو آیا تاسو په دې کې ښیښې انګریزۍ دوایان وګورئ که نه د دې څه فلسفه ده چې تاسو د هومیوپیتک په هسپتال کې موجود وي او بیا هم په انګریزي دوایانو باندې ځئ ډیر ښکلی سوال دی وکړو او دا سوال پکار ځکه چې اکثر بهر وګورو نو بورډ لګېدلی پلانه هومیوپیتک کلینیک پلانه هومیوپیتک هسپتال پلانه هومیوپیتک دا او پلانه هومیوپیتک دغه الحمدلله دا تاسو چې کوم دا رش وینئ دا کوم خلک وینئ دا د دغه نورو دوایرو نه دوی مستفی شوي دي زړه یې ستړی شوی دی بلکې ډیر زیات وکړېدل اخره کې چې دوی په دې نوم پسې راځي نو دا د دې هومیوپیتک په نوم پسې راځي الحمدلله روژه په خوله باندې نه څوک دروغ وایي او نه په روژه کې غلط کارونه کوي ځکه چې شیطانان تړلي شوي نو نه د روژې نه مخکې او نه د روژې نه پس موږ په دې هسپتال کې زموږ په دې فارمیسۍ کې کچری چا سره په جیب کې چېرته استعمال ولی نه هغه به وي ګیري الحمدلله زما فارمیسي کلی آب زه په دغه دولسو رډوانو باندې هم چیلنج کوم په ای وی ټی خیبر مې هم چیلنج کړی دي چې راشي وګورئ الحمدلله زما په فارمیسۍ کې به نه حکیمي سیسیزونه وي نه به راته د انګریزي څه دوایي میلاویږي څه ټیبلټ پرته میلاویږي څه سیرپ انشاءالله تعالی دغه نه زموږ فارمیسي پاکه ده ځکه پاکه ده چې زه په ګارنټۍ سره ځکه دا خبره کوم چې زه پخپله باندې د کپنو سره ډیل کوم د پخپله د کپنو د دوایي نه غواړم نو پای کې ما ته انګریزي کپنو والا ډیر زیات راغلي دي خو ما انګریزي نه دی اکسپټ کړی ولی چې دا خلک راضي د هومیوپیتک په نوم بسي نو چې د هومیوپیتک په نوم بسي راضي او سید عدل بیا غوي سره دوکو کی نو دا خلک به اخر چرته بزي اخر چرته به دا خلک دي چیرې زموږ د کب ځکه به خ د وایره ملاویږي خ علاج براته ملاویږي او موږ ته هومیوپیتک اوریجنل کب ځمې ملاویږي نو الحمدلله دا واحد دا غوي د اعتماد دا غوي د ټرست دا غوي د اعتبار دا واحد یو اداره ده چې هغه ته دلته د هومیوپیتک اوریجنل دوایره ملاویږي بل خبره ده چې په دې کې موږ سره د دریو ملکونو
د اوریجنل کپ نو لکه چې کوم سټنډرډ کپ نه دی دا غوی اوریجنل دواري وته ملاويږي یو د جرمني یو د فرانس یو د پاکستان درې درو ملکونو دواري دلته موږ سره ملاويږي خو موږ د مریض کنډیشن ته ګورو چې هغه کوم دوايي اوس پکار ده کاغه ډیر زیات خراب وي نو موږ د ډایرک جرمني ورکو کاغه لګ ډیر مسله وي نو بیا وته موږ د پاکستان نه شروع کو داسې د جرمني د فرانس داسې رور ورپسې بیا ورخوږي ګسو ورپسې خو دې کې غټه مسله دا چې بهر بورډونه د هومیوپیتیک وي خو دنه د هومیوپیتیک نه وي زما په خیال چې زموږ د ای وی ټي خیبر کتونکي به پړو بیزل باندې د هومیوپیتیک فارمیسي ویني ځکه چې د دې نه مخکې دوایانې به جوړېدې پردې شاته به جوړېدې زه خو حیران نه یم چې جوړې هم د دې بیمار دپاره او پټې هم د هغه نه نو په څه وجه پټې دې کې ورته څه داسې اچي چې د هغه نه هم پټې او د پردې شاته هم جوړې او جوړې هم دغه سړي له نو دا څه دپاره جوړې لکه حکومت موږ له روډ جوړې زموږ په مخکې جوړې که کرش پیا چي که تارکول پیا چي که ببریل پیا چي که ډیزل پیا چي خو زموږ په مخکې اچي نو چې زموږ دپاره جوړېږي نو زموږ نه پټولې جوړېږي زه خو حیران دا ځایم خو الحمدلله د هومیوپیتیک په دنیا کې چې کوم انقلاب سیداد الهومیوپیتیک هسپتال تخبای یا تیمرګره یا بیشاب یا سوابی راوستو دا پکې د دې مخکې نو د دې مخکې چا د هومیوپیتیک فارمیسی نه کتلی ځکه چې هغه سره سوی نه هغه سره ټول انګریزي پراته وي د انګریز هغه دوایر دی بیا په دې باندې اپلای کوي هغه له خو دې ړستړې دی خورا له هومیوپیتیک له لو چې دلته دې انکاري شي دلته دې ته انګریزي ملاوي شي نه خو دې به هومیوپیتیک له جرمني ته ځي که فرانس ته ځي کنه د کپنو ور وړوي چې منه د هومیوپیتیک دوای راکا دلته الحمدلله که زما سلور وړه کلینیکونه دي که ثوابا ده که تیمرګره ده که بشام ده که تخبا ده سلور وړه چیلنج کوم چې راشي وګورئ په دې کې به انشاءالله تعالی تاسو ته حکیمي تاسو ته انګریزي دا به نه ملاویږي د هومیوپیتیک دوایری برته مې راویږي او چیلنج کومه په دې وجه چې زه په خپل د کپرو سره ډیل کوم زه په خپل د کپرو د وای نه راغواړم نو دا د پیسو ګټلو ذریعہ نه ده د پیسو ګټلو ذریعہ کوي نو موږ به په هفته کې چې کم دن الټرا ساوند د پریکو په هفته کې به زموږ چې کم دن د اتوار پرز باندې زموږ چې کم د لیبرټری هغه موږ د پریکوله دغه شهر موږ د لنګر پروګرام نو کې یو سړی دا وایي چې را په غرمه کې په پروژه کې خو لنګر نه نو پروژه کې موږ د روزه ماتي پروګرام کوو بیا موږ په دې روزه کې خپل استیمیټ لګو خپل بجټ وبو بس چیرې په روزه کې چې کوم دن په لنګر باندې چې په اب روزه کې به څومره خرچه کیده نو هغه په دې باندې د کیږي لکه دا غي نه کم خرچه په دې روزه ماتي باندې کیږي ځکه یو روزه ماتي ته څوک ډیر پاتې کیږي نه بل دا چې د غرمې د ماخم چې کیږي درې بجې زموږ هسپتال اکثر بیا موږ مریضانو رخصت کړی چې کم پاتې شي نو څومره پاتې شي لستنه وي شلتنه وي پنځه لستنه وي شلتنه وي زیات زیات دغه پاتې کیږي دا غي د پاتې روزه ماتي پروګرام په باندې خرچه ډیر کم راځي نو بیا موږ د څه وکړل چې د دې لپاره موږ والا د 500 قرآن شریفونه موږ په درېو میاشت راوړو په دې کې الحمدلله موږ 600 قرآن شریفونه په ډوبه روزه راوړي دي او 600 ورپسې اوس دا بیا په ختمېدو دي موږ وایو چې زموږ سره کوم بجټ د دغه لپاره او د خیراتي پیسو لپاره او کوم رسد کې جاریه لپاره چې هغه موږ په خپلو عوامو باندې هغه شانو لګو هغه شان دواګانې دي ته پروژه کې کیږي لکه څنګه چې دوی ته په کوجه کې کیږي نو الحمدلله زموږ هسپتالونو تاسو سوال جواب ته بیا راځم چې زموږ هسپتالونه یو وار بیا ویم چې زموږ هسپتالونو کې به زموږ په هومیوپیتیک سیداد الهومیوپیتیک هسپتال که په تخبای کې دی که بشام کې دی که تیمرګره کې دی که په ثوابی کې دی په دې کې به تاسو ته انشاءالله تعالی چې انګریزي دوایانې یا د حکیمي دوایانې به تاسو ته نه ملاویږي. ډېر تفصیلي جواب سیداد ال صاحب راکړو چیرې زموږ په فارمیسۍ کې به تاسو ته انګریزي دوایانې ملاویږي او تر سهاده پورې که تاسو وګورئ خلک ډېر زیات تنګ شوي مي کنه د دې خبرې نه چیرې موږ د انګریزي دوایانو نه تنګ شو او بیا هم دلته کې چراغ بیا انګریزي ملو شي ما په دې فارمیسي کې کوته په دې باندې دا نمبر لیکلی اسې خو په دې انګریزي دوایانو کې کله کله د انسان طبیعت خراب شي نو ځان لخپل وی فلانی دوای را لراکم په دې دا نمبر لیکلی دی نو په دې نمبر باندې په کې لکه چوز داسې عام بیماریانی لکه سر درد او د وجود درد او داسې کنه نو هغه کې هغه ځان لکه یو هومیوپیتیک اول خو فارمیسی شته نه خو که چېرته د سید عادل صاحب غوندې انقلابي خلک وي او هغه داسې فارمیسی جوړه کړې وي نو هلته نه د دوای ځان له څنګه خپل رشته شي جی خپل خو هومیوپیتیک دا کرے چې دا یو دوایی په ډیرو بیمارو کې کار کوي لکه زموږ سره د معدې یو شربت دی
نو هغه چې کوم دی نو هغه کې موږ دغه چې کوم د خلک د معدې دپاره استعمالوي ما هسې اتفاقا راواغست نه مې معده خرابه ده نه مې الحمدلله ګرده خرابه ده نه مې په سر باندې در راځي الحمدلله لکه دغه بیمارونه د خپلو دوایانو په دغه باندې د الله په فضل باندې بچ یو د خیره سره نو ما هغه دوایي هسې راواغست مالته لکه د پوزې مسله وه نو هغه ما راواغست سکره مې دې سره ما نورې دوایانې هم خوړې او ډاکټر راته لکه انګریزي ډاکټر را سره د خپلو هسپتالونو نه مخکې اپریشن هم لیکلی وو چې اپریشن مکې چې هغه دوایي ما راواغسته نو اوس الحمدلله د دې نه مخکې ما په پوزه باندې سانه دی اغستې اوس الحمدلله که د کبابو کړي سره ودرېږم د روژه ماتې نه پس د بوی راباندې لږي که چېرې داسې څه د اترو سپری ورې څوک یوږي د هغه راباندې لږي ولې راباندې د تقریبا درې څلور کاله نه سیوا په ما باندې دغه بویونه نه وو لګېدلي دا د هغه خپلې دوایه په حساب سره الحمدلله د هغې په برکت سره اوس راباندې دغه راځي د خیره سره د معدې دوایي وه خو نوم یې ځکه رانه که نوم یې رانه نو بیا به نور کپنو والا به رانه ګیره کوي او کپنو والا الحمدلله زموږ سره دلته راځي جان پهچا دې را سره جوړ دی نو بیا به رانه خفه کېږي خو بهرحال که چا فرض درکې تپوس وکړ بیا به ورته وښیم د نمبرو خبره تاسو وکړه نو په دې کې داسې کپنه دي چې د ایک نوالې تر دو سوه پورې نمبر یې پکې دي بعضې پکې داسې دي چې د ایک نوالې تر بیالیس پورې دي بعضې داسې دي چې هغه د ایک نه تر بیسه پورې دي د هرې بیمارۍ چې کم دی نو ځان ځان له نمبرې دي ځان ځان له لکه د الرجي دپاره چې کم دی نو جدا نمبر دی د ګردې دپاره چې کم دی نو جدا نمبر دی خو د هرې کپنه جدا جدا نمبر وي لازمي نه ده چې جی ایچ آر پور چې کم دی نو هغه د ګرده کې کار کوي هغه د بیا په کیل چار کې هم کار کوي دغه نه د هر کپنه جدا جدا نمبر دی او د هرې بیمارۍ دپاره هغه جدا جدا نمبر دی په دې باندې دا نمبرې لیکلي دي دپاره دا زموږ د پہچان دپاره چې دا ټی پلانه دی کیل انیس کیل بارہ جی ایچ آر ایچ آر دا دې دپاره لیکلي چې دا دې کپنه دي د هرې بیمارۍ جدا جدا نمبر دی لکه د سرخوږي دپاره به موږ عام د کلینک ته ورشو تای لکه دا یو ګولۍ رانه راکړه خو را دې کې داسې رشته دي کې که چېرې راخلې نو پوره کورس یې نه دی هغه به کېږي هغه بیا ورو ورو لکه یو بیماري د معدې ده نو بله دوایي چې کوم دی هغه به د معدې د یخوالي دپاره چېرې ته دا دوایي به دې استعمالوي د سر به دا مسله راځي نو دا به د معدې والا برقرار ساتي دا به ټیکي دا به برقرار ساتي دا به په انفیکشن نه کوي نو دا د جدا جدا د هرې بیمارۍ دپاره چې کوم دی نو الحمدلله زموږ سره جدا جدا دوایې دي جدا جدا او بل خبره ده چې اکثر تاسو ګوري په هومیوپاتي کې چې څوک ورشي په دوایو باندې ډوټه بده لګي ورکې ولې هدا والے ځه دا ولې دا غوي بخکې نه اغز برګر به وته وای چې دې برګر بخکې ولې دوایې تیاری خي او چې څوک لرشي د ګردي بیماری د ګردي یو لړ کې دا والے هغه ولا ورکی نو دې کې بیا هغه غلط انفیکشن به خامخا راځي او زموږ چې کوم دی زموږ په دوارو باندې ټایم ذکر کوي چې په دې کې موږ د هرې بیماری جدا جدا دوايي او په هغه وخت باندې جوړو تاسو بده دي کیمرې په شاو په مخه باندې مو ویل چې دا دي دوايي جوړیږي د هر سړي جدا جدا دوايي جوړیږي یو شارټ غونډې میسج هغه خلکو لا بسور کوي چې کوم خپل پیسې خپل وخت خپل صحت اول په انګریزي ځکه کې ازمو کی او هغه نه بعد بیا دلته کې راځي نو اکثر خو موږ له هغه خلک راځي چې د هومیوپاتیک نه د ایلوپاتیک نه بخنه وړم د ایلوپاتیک نه یا د نورو حکیمانو دوایانو نه د دې نه تنګ شي او هغه علاج نه کوي بیا موږ لراشي نو زه هغه خلکو ته دا درخواست کوم چې تاسو اول چې کوم دی لازمي نه چې تاسو سید عادل هومیوپاتیک هسپتال تخبه ته راشي یا بشام ته یا تیمرګری ته یا سوابه ته زه چې تاسو د هومیوپاتیک دوایي وکړي خو اوریجنل دوایي واخلي په هغه اوریجنل دوایو نه که تاسو پاتې شوي نو بیا وایي هغې نه بس تاسو بیماري بچ نه پاتې کېږي ان شاء الله چې هلکی کېږي به موږ له اله راشي چې هغوی کې د ایلوپیتیک دوایانې پکې ښه کار جوړ کړي ښه سیستم والا برابر کړي معدې والا خرابې کړي ګردې والا خرابې کړي موږ له راشي بیا یو یو مسله وایي معده مې خرابه ده ګرده مې خرابه ده شوګر مې ډېر دی نو دا خو علاج نه شي کنه علاج خو دا دی چې لکه سره معدې دپاره لاړې نو چې تاسو د معدې دپاره دی چې د معدې کار خو دره ټیکي کنه نو چې د معدې کار دره ټیکي نو ورسره ګرده خرابوي لکه د شوګر بیمار دی نو هغه لړ شي ویره شوګر چې به ختم شي نو چې هغه یو دوه درې هفته دوایي استعمال کړي دوه درې میاشتې دوایي استعمال کړي نو چې بره ډاکټر لذیر وایي څنګه وایي جی بالکل خیب د خیره سره شوګر مې بالکل لار بندې خو چې ګورې نو خپه به ورسره نه لاس به ورسره نه سترګه به ورسره نه نو خبه خبه به کې دور کار را پیدا کړي چې تاسو مخکې راشي د هومیوپیتیک دوایي مخکې استعمال کړي یو جهان مننه تاسو د وخت را کولو قدرمنو کتونکو تاسو نن پروګرامو کتو چې کم کې سید عادل صاحب په دې خبره باندې بنیادی
چیلنج ورکو بلکې چیر اب موږ سره په پوره فارمیسي کې د انګریزي د دوای نمو نشان نشته ټول اوریجنل دوای دا او د هومیوپاتیک ته دغه وجه ده چې په دې باندې دومره خلک اعتماد کوي دونه غټه اداره لګیا ده فنکشنل ده نو هغې پسې شاته عمدغه یو مثبت سوچ موجود ده انشاءالله سبا به بیا د یو نوي موضوع سره ستاسو په خدمت کې حاضري کو د خپل ځان د خپل چاپیریال خیال ساتئ د لوی الله پامان